او پلار می راته وای بچی تا ته زمونږ تمه ده او مور دې هم رنځوره په والله چې ستا د غمه ده او تکه په سکار شي نو بیا بی علاجه سمه ده او توره یې پسیښه ده د دې خړې تنخوا کمه ده نو بس ته نن نه پس په دې غمونو له لویېږم او ځم په ژړاګانو د یارانو نه.